السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو امید لرم چې ټول بخیر او خوشحاله به یئ او الله تعالی دې تاسو همیشه خوشحاله ساتي. دوستانو نن سبق نمبر 20 دی. سبق نمبر 20 چې دی هغه د یایلین. یایلین به نن موږ پیژنو چې یایلین څه ته وایي. واویلین خو موږ پیژندلی چې واو په خپله ساکن وي او ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې زبر وي. نو یایلین هم دقه دی چې یا په خپله ساکنه وي او ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې زبر وي. نو ګورئ وای هر کله چې یا په خپله ساکنه وي یا ګورئ ساکنه ده وای ښي طرف ته په ګاونډي حرف باندې زبر وي، ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې شی زبر، نو دې ته یایلین ویلی شي. یایلین به په نرمۍ سره ویلی کېږي. څنګه چې واویلین په نرمۍ سره ویلی کېدو داسې به یایلین هم په نرمۍ سره ویلی کېږي. وای با یا زبر دلې جوړ دی او بی د دې روان دی. اوله طریقه صرف جوړ. حمزه یا زبر، با یا زبر، تا یا زبر، ثا یا زبر، جیم یا زبر، حا یا زبر، خا یا زبر، دال یا زبر. دویمه طریقه جوړ او روان دواړه. حمزه یا زبر ای، با یا زبر بی، تا یا زبر تی، ثا یا زبر ثی، جیم یا زبر جی، حا یا زبر حی، خا یا زبر خی، دال یا زبر دی. و دریمه طریقه صرف روان. ای، بی، تی، ثی، جی، حی، خی، دی، ذی، ری، زی. بس مشکل حروف څوارلس تی، طی، ثی، سی، صی، ذی، زی، ضی، ضی، ای، عی، هی، حی، فی. اوس د یایلین مشق. اوله طریقه صرف جوړ. خا یا زبر، را دو پیش، شین یا زبر، حمزه دو پیش، با یا زبر، نون زبر، کاف میم پیش، میم زیر، نون لام زبر، با یا زبر، تا زیر. دویمه طریقه جوړ او روان دواړه. حا یا زبر حی، ثا پیش، سو، حی سو، با زیر بی، حمزه یا زبر ای، بی ای، دال یا زیر دی، بی ای دی، سین زبر سا، فا زبر فا، سفا، را زبر را، سفرا، بی ای دی سفرا، تا دو زیر تین، بی ای دی سفراتین، حمزه زبر ا، با زبر با، ابا، واو یا زبر وی، ابا وی، واو یا زبر وی، ابا وی، ها زیر هی، ابویه. حمزه یا زبر ای، نون زبر نا، اینا. و دریمه طریقه صرف روان. خیر شیء بینکم من البیت حیث بأیدی سفرة ابویه اینا الم تر کیف فابین ویل کیدا. دوستانو دا و یایلین. واویلین هم دقسې دی. واویلین چې و هغه و واو په خپله ساکن وي، ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې زبر وي، او یایلین چې دی هغه یا په خپله ساکن وي، ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې زبر وي. دواړه یو شانتې دی، دواړه په نرمۍ سره ویلی کېږي. نو زما امید دی چې تاسو به پرې پوه شوي یئ. ویډیو خپلو دوستانو سره ډېره ډېره شیر کړئ. ما له راکړئ اجازت. والسلام.